له اسلام آباد څخه په شخصي کار پسې کوټې ته راغلی 55 کلن خدایداد شیرانی دی. دی د کوټې پر ایم ای جنا سړک په یوه ځای هوټل کې د شیدو چای چشي، خو پام یې ټول په خپل موبایل کې دی. د غرمې 12 بجې دی. په پاکستان کې پر ټولو ټی وی چینلونو باندې د ملک مهمه خبرونه خپریږي. په دې هوټل کې هم د پاکستان د یو وتلي چینل غرمنۍ خپرونه لګیا ده، خو خدایداد شیرانی دې خپرونې ته نه ګوري. موږ وپوښته چې ولې. په ځواب کې راته وویل چې د بلوچستان او د خپل کلي کور خبرونه یې په ټلویزیون کې نه ښکاري، نو ځکه یې نه ګوري. ټی وی باندې زموږ بلوچستان ته خو بیخي کوریج نه ورکوي. هر څو لو واقعه پیښه سي د یو بل ځای خبر شو خلق ٹی وی آن کی نو فکر دای سی آر او بی بریکنگ نیوز سی زموږ بلوچستان کډی رلو واکی پیش سوی دی بیا یو بل ته ټلیفونانو کو بیا اخر نو دا فیسبوک یو داسې دی سی هیلم دا وی سوشل دا وی سی آر یو سری به دا کیسه شیر کړي. دا خدایداد په چیر د بلوچستان هر دویم تن هم دغه ګیله لري چې د ملک پر ټلویزیونونو بلوچستان نشکاری. پر ټولنیزو رسنیو هم زیاتره وخت دغه نیوکه کیږي. دا خلاصه چې د بلوچستان ایالت وتلي خبریالان هم وایي چې د بلوچستان ستونزې مسلې د پاکستان پر سرکاري او غیر سرکاري یا شخصي اخبارونو او ټی وی چینلونو باندې هغه ډول نشکاره کول کیږي.